نو ولا واقعي افغانان زما دې ته خوا نه ده بده چې افغانان باید د لوږې مري یا په اسلام مري یا به په کفر. زما دې ته خوا بده ده چې په یو سپیس کې مونږ او تاسې د سلو افکارو خلک سره راجمع شو. حال دا دی چې ژبه مو یو ده او وطن مو یو دی، اسلام مو یو دی، هیواد مو یو دی، هدف مو یو دی او ټول د یو هیواد اوسېدونکي، خو لیکن د ناخوالو او د حالاتو داسې کړي چې یو قسم خبرې او بل قسم خبرې. هر یو ځان ته مفکورې لرو، هر یو ځان ته عقیدې لرو، هر یو ځان ته بس روشن فکري لرو. بس زه دې ته خواشینی یم چې ماخر به مونږ او تاسې به کومو عقایدو باندې مرو. خو خلک چې هر څومره راته وایي بیا هم مونږ او تاسې افغانان یو، مسلمانان یو او مونږ او تاسې 500 کلن یا 50,000 کلن تاریخ لرو. الحمدلله دا اسلام مونږ ته د اوس نه چا راوړی او نه دې څوک دا وایي چې اسلام اوس راغلی. مونږ او تاسې نیکونه په ډېر پخواني سلف دا ټول مسلمانان تېر شوي په اسلام باندې قرباني ورکړې ده او د دې هېواد دپاره یې قرباني ورکړې ده. نو زموږ د ټولو ملګرو نه خواهش دا دی چې مونږ او تاسې باید د یو ملګري ټولو خبرو ته که نه وي اټکلن هغه مثبتو خبرو او مثبتو ټکو ته هغه مثبت ووایي او د هغه قدرداني وکړو. لکه یو انسان خبرې کوي لګیا یې یوه دقیقه، 2 دقیقې، 3 دقیقې او 5 منټه لګیا یې دلته خبرې وکوي او بل څوک راجګېږي هغه ته خوشکه کوي، کنځاګانې ورته کوي، هغه ټولې خبرې هغه منفي تعبیروي. واقعي خبره ده چې هغه ټول خبرې خبره دا ده چې یو سړی راځي سلام نه اچوي او نه ستړي مشي کوي او راځي وروره لکه خره غوندې لغته واري، نو مجبوره و انسان ته رموز خره ته کوتک، نو مجبوره دې خرو ته کوتک واخلي. یو سړی دې راشي ته په خپله غږېږي ستا په خبرو کې موږ لیدلې ناست وو او اوس دې د خطره ولوېدلمه چې تاسو بل طرف ته رواناستئ. تاسو اوس دغه د سپیس فضا بیخي خرابوئ. نو هغه سړی زه ته زما خبرې ته لږ وغوږ شه. زما مطلب دا نه دی چې زه سپیس خراب کړم او یا لږه په دې موضوع باندې هم پیر صاحب وغږېږه. 20 منټه کېږي، ما خو یو خبر هم د موضوع په هکله وانه اورېده. خبر هم دا ده په موضوع باندې وغږېږو، څه ټاپک هم چې لیکلی په دې باندې لږ وغږېږو، په دې باندې غږېدلي ناست وو. مهرباني زړګی که څه ویل غواړې پرې. اوس بیا دلته نشته نو ښاري موږ همدغه ته خاص وو افغانان چې یو بل ته نصیحت وکړو. تاسو دغه نصیحتونه مرور نه ده دا د وخته نه کول چې دا 5 میلیونه خلک باندې مړه کېدل. پیر صاحب یو سوال لرم، پوښتنه لرم که مهرباني په نشته خو تا نه بیا وکړم. آیا کرزی، ملا یعقوب، انس حقاني ډاکټر اشرف غني ته ورغلي دي؟ یاره زما وړاندوینه خو داسې وایي چې بلکل دا به رسېدلي او که کرزی نه یې تللی نو انس حقاني او ملا یعقوب بلکل دا تللي دي، لاسونه به یې ورته څپوي. ورغلي دي پیر صاحب، هغه خبر دی وایي ورغلي دي، کرزی هم دی، ټول ورغلي دي. د کرزي نه خو زه خبر نه یم ولې چې دوی بېل تیارونه بلې خان ته وایم چې تا نه چا پوښتنه کړې ده؟ خان که دومره مطلب و خو ما به درته ویلي وه چې خانه تا نه زه یوه پوښتنه لرم څنګه دی. او که کرزی تللی نه کرزی که کومه ناسته ولري نو بیا دا به هم کېدی شي ناسته به ورسره وکړي، خو یو کس دی چې هغه ټیخو چې دی ذاخیروال دا به چېرته دروازې نه به بیرون چې ودرېږه هملته پیره وکړو. دا به داسې خبره داسې ده زړګیه، پروګرام و د ګلبدین، ملا یعقوب، انس حقاني بلکل چې دا به ځي بلکل د پاس ځای نه امر ورته وشولو چې زه ګلبدین نه غواړم، ګلبدین په ځای بل څوک کوي. نو ګلبدین په ځای هغه کس
ګروپ ته واچولو چې کوم ډېر سخت خاندي ودې پېژندو ګلبدین په ځای ډاکټر عاطف شو نه هیوادپاله ډاکټر عاطف نه ده ډاکټر عاطف څه سپی د هغه ته څوک سلام هم نه چوي د ګلبدین په ځای زخلوال شو ځکه دا دواړه د پاکستان نه پر دي یاره مطلب جاره داسې هوښیار وطنجار زه اوس واس څخه لرم زه د پیر صاحب سره دا خبره خلاصه کړم بیا تا ته راځم او دروغه خو ما نن که بحث ته متوجه اوسېږې نن مې دغه باندې وغږېدلم او ومې ویلی چې ګورئ ګلبدین حکمتیار او حامد کرزی سفر یې درلوده دواړو یو ځای سفر درلودل چې لاړ شي چېرته دوبۍ ته دلته چاودنه ولې یو ورځ مخکې چاودنه کېږي په ګلبدین حکمتیار خو مونږ چې کله دا خبرې بحث کړو بیا ورور نه ټک پکې یو سړی پکې هغه بحث ورور نه د بیخي هغه خوند دی هر څه یې ورور نه چوړې بس ورور اوبو سره اوبو کړي که نه داسې وخت کې بیا مجبور یې سړی په سنګین دلته ناست ده 007 نه غوښتل چې ګلبدین هغه سره وګوري اشرف غني سره 007 وګوره یعنې دا ګلبدین ته اوس خو ګلبدین که انساني که شرافت ولري 007 ورپسې دوه انتحاریان یې هم ولېږل د چا په لاس یې ولېږل نن په دې باندې ټول باندې ونه غږېدلو که ګلبدین که انساني او که شرافت ولري که لږ زره سړیتوب ولري ولې وروره انتحاریان یې ورپسې لېږل چا ورپسې لېږل خو 007 لېږه بس هغه هغې کار هغې کړی ده پاتې شوله بله خبره زه یې تا ته اوس لیکم ډي ام دې چک کړه پیر صاحب مونږ ته یې وښیه که نه وطنجاره ټول ناست یو دلته تا خوستولو ته یې نه ښایي او بیا شیطنۍ کې زه پوه شلم زه پوه یم هغه پوه یم هغه چې هغه دې ولې زه پوه شلم چې کوم ځای کې و ښه راځو عبدالرؤف ته عبدالرؤف ته څه سوال دی ما نه ما سوال دا وطنجاره چې د مشران چې تللي دي خو تاسې بحث پر دغه وکړي چې دا ولې دا وګډولي پلان موږ یو سړی چې نماینده کوي خو هغه ځینو باندې خبرې اوس خبره دا ده چې داسې هر وي او بحث کوي هغه به د نورو بحثو لپاره تللي پس بیا وایي چې موږ ته یې پر یوه ځای موږ ته یې پر یوه شي غږېږي هغه به بل بحث کوو تاسې ودرېږي هغه ولاړ سي سفر یې چې دی خو وکړي بار به بحث پر وکړي اوس هغه ته اوس تللي نه دي تاسې وایي کرزی و ناڅاکاني ولې ولاړه ولې بل یې ولاړلې زما د نظر ستا خبرې د معلومې چې ټول افغانستان تللی که څنګه ته زما یو درود نه دی هوښیار دا چې هوښیار شوی دی دا زمونږ سپیس برکت عبدالرؤف ګوره مونږ که ووایو چې دا د لاړ شي یا دا د پاتې شي هغه زمونږ په خوله نه پاتې کېږي او نه ځي مونږ صرف غواړو چې د عبدالرؤف غوندې کم خلک چې دي چې نه پوهېږي ناپوهه دي چې هغه پوهېږي کو دا خان صاحب غوندې کس وي داسې د پیر صاحب غوندې کس نه پوهېږي چې دا خلک پوه شي چې حالت کم ځای ته روان ده طالب ولې نن ورځې پورې امریکې ته سجوده کوي هغې نه وروسته راځي غني بابا ته سجوده ولې کوي موږ دې دپاره کوشش کوو چې دا خلک پوه شي چې طالب د مخ ته هم هغه ته ډډۍ پېژنې ډډۍ د موږ وطن کې چې هر کله د غوا خوسۍ وزږوي هغه چې بیا مړ شي هغې نه وروسته سرمن موږ وباسو هغې ته بیا بوز ور واچوو د بوزو یې ډک کړو نو هغې ته بیا موږ ډډۍ وایو هغه باندې د غوا چې وي هغه غلطوو چې بیا موږ ته شیدې راکړي نو طالبان مخ ته هم هسې بوزو ډډې وو اوس هم هسې د بوزو ډډې دي زموږ اصلي مطلب دلته ورور جان عبدالرؤف بس پوه شوې سر دې خلاص وکړه نه وایه وطنجاره موږ داسې مثلا یو په یو چا په برابر تسلیم نه اوسو لکه ته چې اوس موږ یو سړی هست او د هغه په برابر بحث معلومات لرو چې هغه د چیش دپاره ځي دا ستا نظر کومې خبرې شته عبدالرؤف جانه ګوره دا 007 یا دا غټ بحثونه چې راځي تا نه خواهش کوم خیر د مایک کې بندوه په دې کې مه غږېږه ښه زړګیه
ولې چې دا غټ مسایل دي. ما تا غریب ښځې زامنه سو، بس ورور هغه د خپل شوله به خورو، پرده به دې خپل کړو. ما تا څه پوهېږو په دې غټ بحثونو کې؟ ته پوهېږې چې ما تا وروره نه ده په دې شیانو کې باید ونه غږېږو. دا غټ بحثونه دي. په دې باندې کوم دا اوس 007 درته وایم، تا ته زه یو میاشت وخت درکوم. زه دا 007 چې دا کوم شفر دی او د کوم ځای دی د کوم ځای نه ده، زه دا معلوم کړه. یو میاشت کې ترې نشي افشا کولی. نو زړګی دې د خاطره درته وایم چې په دې شیانو ونه غږېږي. خیر ده، درنه خواهش کوم د ورور په حیث باندې زما تا خوندیوالي ده، ورورولي ده، مایک پکې مه خلاصوه. ګوره 007 باندې دلته صرف 3 کسه پوهېږي پیر صاحب، چې هغه یو سنګین دی، یو زه یم، یو ته یې. اوس به راشو جنشیر لاس پورته کړی دی. والا علیشا 007 ټول پېژنې. د پلار نوم یې څه و؟ داود خان و که څه و؟ وروره دوی سره په طالبانو سره یې غټه مرسته هم کړې وه. علیشا 007 دا ټول پېژنې. داسې درته وایم وایي د پلار نوم یې داود شاه و، دغه دا ټول یې پېژنې. ځای به شو ښه. دا چا لاس پورته کړی و؟ افغان صاحب وکړه. افغان صاحب تاسو مخکې څه ویل؟ به ټولو ته سلامونه احترامات. نه والا ما خو